نور ته یقینا ویم چې خاص کر په حالات کې چې وس کوم حالات دي په دې کې بس کال ډیر غریبانه خلک دی ورته ګوري چې څوک به څه خوراک راوړي کرا بده مطلب څوک پیسې راکړي چې زه په خپلو بچو له سریزه خو غیر روانم کوا بند نه او حالات خو ستاسو مخې ته دغه دي که یو چا ته 12000 روپۍ میلاو شي نو 12000 روپۍ دې څه شی یو طرف ته خو 12000 روپۍ میلاو شي د حکومت د طرف نه خو بل طرف ته خو سودا ته هم وګوره چې هغه د اسمان سره خبرې کوي دی به کوي څه په هغې کې زه د کوم غریب خبره وکم زه د هغه غریب خبره وکم چې کوم شپږ ورځې او اته ورځې په دې بوزه کې د رمضان نه غیر دا په کور کې شپږ اووه ورځې پخلی نه دی شوی که زه د غریبې خبره وکړمه چې هغې خپل ماشومان د هغې د منولو دپاره ایلنې په کټوۍ کې خوټکی او د ایلنې سابه هغې نه پخوي که زه د غریب خبره وکړمه سوشل میډیا باندې به تاسو کتلي وي دا غریبې ښځې خبره څه وکړمه چې دا یې ماشومان ناست دي او د هغې ماشومه جنۍ چې تقریبا د 9 سال یا 10 سال ماشومه ده هغه وایي زه به د هلکانو جامې واغوندم زه به په هوټل کې کار کوم چې د خپل مور لا او د خپلو وړو بچو دپاره زه رزق پیدا کړم زه د کم غریب خبره وکړمه او نن زمونږ خلکو ټول ځان ننګاره کړی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم خدا فرمایلی وو هغه سړی مؤمن نه دی چې کوم سړی ځان په مړه خېټه باندې شپه تېره کړي او خوا کې ګاونډي په نار باندې شپه تېره کړي هغه سړی خو مؤمن نه دی انما المؤمنون كجسد واحد ان اشتكى بعض اشتكى كله د ټولو مؤمنانو مثال خو د یو بدن غوندې حیثیت لري که بعضی سا هغه درد کوي تمام بدن درد کوي او د هغې پریشانۍ په کار دار چې موږ د هر غریب په پریشانۍ باندې پریشانه شو نن راشي زما ورو دا مال زموږ سراسر دې نه فایده والی دا مال ختمېدو والی دی دا ژوند ختمېدو والی دی ډېر مالداره مالداره خلک د عیني مالونه واغسته او تش لاس یې ولېږل نن راشي دغه مال دی مخکې نه ولېږئ موږ پسې وروسته روان یو ان شاء الله تعالی فائدې به ډېرې میلاو شي نو د غریبانو خصوصا اهتمام